بسم الله الرحمن الرحیم. اوبه د حل کوونکي په توګه، یعنې اوبه موږ سره یو ښه محلل دی. اوبه یو ښه محلل دی، ښه حل کوونکی دی، ښه حل کوونکی دی، ښه حل کوونکی دی. د دې له امله اوبه د جامو وینځلو دپاره موږ استعمالوو، ځکه چې دې کې مواد خالیږي. همدارنګې غیر عضوي مرکبات چې کوم دي، همدارنګې میوو لپاره، ځان، لاسونه، پښو، نورو شیانو د مینځلو لپاره موږ چې کوو استعمالوو. کمې خاورې او دوړې صحیح ده، خاورې او دوړې چې کوم زموږ جامو پورې نښلي، میوو پورې، نورو شیانو پورې، نو موږ د اوبو په وسیله دا حلوو. نو اوبه یو ښه حل کوونکې ماده ده، ښه حل کوونکې ماده ده، او اوبه ته موږ یو یونیورسل محلل دی ته موږ یو ډېر زیات شیان چې دی موږ سره هغه څه کوي، هغه موږ سره حلوي. ډېر زیات شیان چې دی هغه سره حلوي. اوبه قطبي دي موږ سره، اوبه قطبي دي. قطبي نه مطلب دا زموږ که موږ د اوبو ساختمان وګورو، دا د اوبو ساختمان دی، نو ده باندې قسماً جزوي قسمي منفي چارج په اکسیجن شته، او مثبت چارج په هایدروجن دی، او بل مثبت چارج په هایدروجن دی. نو دې وجې نه دلته موږ سره د چارج توپیر دی، قسماً مثبت منفي چارجونه دي په دې کې. نو دې له امله اوبه ما سره څه دي، قطب ویل کېږي، جانبین، طرفونه. نو دې کې ما سره یو طرف چې دی د مثبت چارج برخه ده، دا مثبت چارج دی، دا مثبت چارج دی، منځ کې ما سره څه دی، منفي چارج دی. نو جانبین دي د مثبت او منفي چارجونه په دې کې شته دی موږ سره. نو دې وجې نه دې ته بیا موږ څه یو، دې ته بیا موږ قطبي یو. نو قطبیت له امله اوبه ډېر ښه محلل دی، اوبه ډېر ښه محلل دی. موږ اوبه یو که نه، اوبه چې دی موږ که واخلو، نو اوبه ډېره لږه قوه استعمالوي چې مخالف چارجونه یو بل څخه څه کړي، جدا کړي. مثلا سوډیم کلوراید دی، نو سوډیم کلوراید باندې منفي او مثبت شته، او په اوبو کې منفي او مثبت شته. د دې وجې نه سوډیم کلوراید به په اوبو کې شي، اوبو کې منحل دی، اوبو کې به حلیږي. صحیح ده. نو اوبه چونکې قطبي دی، نو قطبیت له امله په دې کې ډېر شیان څه کېږي، حلیږي. یا یو بل یو شی دی، دا به انشاءالله بیا مخکې یو زده به هم شي، دای الکتریک کانسټنټ، دای الکتریک ثابت، دا د اوبو ډېر غټ دی. د اوبو ډای الکتریک کانسټنټ تقریبا 8 دی. د اوبو ډای الکتریک کانسټنټ ډي قیمت چې دی دا 8 دی. نو څومره چې ډای الکتریک کانسټنټ د یو محلل زیاتي، او هغه قطبي شیان ځان کې ښه حلوي، قطبي شیان ځان کې ښه حلوي. نو دا یاد ولرئ، قطبي شیان به په قطبي کې حلیږي، قطبي شیان به قطبي کې حلیږي، او غیر قطبي چې چارج نه لري، غیر قطبي توکي به، غیر قطبي مواد به، توکي به په غیر قطبي کې حلیږي. صحیح ده. موږ انګلیسي کې یو عمومي اصول یو لایک ډیزولو لایک، صحیح ده، یو رقم شی به په یو رقم شي کې حلیږي. نو بیا یو اکټیویټي هم ده موږ سره،
او اکټیویټي موږ سره دا ده چې مثلا بوره ګورو، صحیح ده، بوره. نو بوره موږ اوبو کې حلیږي که نه، صحیح ده، بوره صحیح ده. بوره زموږ سره مرکب دی، نو منحل دی که نه، غیر منحل دی که نه، او که لږ منحل دی. نو مونږ که بوره واخلو نو بوره ما سره منحل ده، صحیح ده، بوره منحل ده. خوړو مالګه واخلو، بورې فارمولې یاد ولرئ، بیا به انشاءالله زده هم شي. HC12 H2 O11 د بورې فارمول دی. دا یو فارمول زده کوئ، نو انشاءالله په وخت تېرېدو سره به ستاسو ډېرې فارمولې چې دي د مرکباتو ستاسو زده. د خوړو مالګې فارمول چې دی NaCl دی، خوړو مالګه. دا هم په اوبو کې څه دی موږ سره، دا هم په اوبو کې منحل دی، خو دومره منحل نه دی لکه څومره چې بوره منحله ده، صحیح ده، خو منحل دی. غوړي په اوبو کې منحل نه دي، غیر منحل دي ده، صحیح ده. شګې په اوبو کې غیر منحل دي. او ګچ چې دی، ګچ دا هم که مو واخلو نو ګچ هم دومره ډېر نه دی منحل، صحیح ده. نو ډېر لږ به منحلي یا بالکل منحل نه دی ګچ، صحیح ده. نو تېر دغه کې مونږ ویل چې ډېر زیات کم منحل دی، نو لږ منحل دی. او شګې غوړي خو بالکل منحل نه دي مونږ سره.